السلام علیکم و رحمت الله و برکات هیله لرم چې تاسو به راته را جوړ او خوشحاله وئ. تاسو ګورئ تاب خان ټیکنیکل چینل. که تاسو تر اوسه پورې تاب خان ټیکنیکل چینل نه یې سبسکرایب کړی نو په دغه سبسکرایب علامه باندې تاسو کلیک وکړئ او د پاک کې چې کومه ګینټه علامه راځي تاسو هغه وهئ. د هغه نه بعد الوهئ چې تر څو زموږ هر یوه نوې اپډیټ شوې ویډیو تر تاسو پورې در ورسیږي او دا لاندې چې تاسو زموږ کومې ویډیوګانې ګورئ زه هر مرو تاسو در سره پلی کې ځکه چې زموږ هر رقم ویډیوګانې په دې چینل کې موجود دي نو تاسو یې کتلی شئ. که تاسو په هر بخش کې تاسو مشکل لرئ نو زموږ ویډیوګانې وګورئ. زموږ ویډیوګانې شته د هر بخش په اړه دي. یا تاسو په فیسبوک کې مشکل لرئ یا یوټیوب چینل کې نو پیج لولئ نو زموږ دلته ویډیوګانې شته. یا تاسو غواړئ آنلاین پیسې وګټئ زموږ هر رقم ویډیوګانې په دغه چینل کې موجود دي او تاسو یې کتلی شئ. نن چې دا یو بله ډیره زبردسته موضوع ما نن تاسو ته راخیستې ده. امید ده چې زموږ سره تاسو دا ویډیو تر پایه پورې وګورئ. ویډیو به نه سکیپ کوئ. نن چې دا زموږ دغه موضوع ده چې موږ څنګه کولی شئ د ټیک ټاک نه ویډیوګانې هغه را ډاونلوډ کړه هغه هم بدون د لوګو. د ټیک ټاک لوګو تاسو وینئ لکه څرنګه چې د پاک یو عکس تاسو وینئ دغه لوګو سره دغه لوګو داسې یو ویډیو زه تاسو اوس ټیک ټاک نه را ډاونلوډوم چې هغه وخت کې به لوګو هېڅ موجود نه وي. بیا تاسو یوټیوب ته هم ورځي کولی شئ. تاسو کاپی رایټ هم نشئ پی ګټلی. تاسو ته کاپی رایټ هم نه پی درکوي. نو څنګه موږ کولی شو دغسې ویډیوګانې را ډاونلوډ کړو بدون د لوګو نه یعنې لوګو ونه لري. نو دا یو اپلیکیشن دی. دغه اپلیکیشن لینک به زه تاسو ته په ډسکرپشن کې پرېږدم. د همغه ځای څخه یې ډاونلوډ کړئ ځکه چې تاسو په پلی سټور کې سرچ کړئ نو تاسو ته زیات همغه اپلیکیشنونه راوړي. هغه ټول نه دي. زه تاسو ته د همدغه اپلیکیشن لینک په ډسکرپشن کې پرېږدم. تاسو یې درته را ډاونلوډ کړئ. نو ویډیو به ډېره نه غټه ورځو چې ویډیو شروع. ګرانو ملګرو ما چې تاسو ته کوم اپلیکیشن یادول همدغه اپلیکیشن ده. لکه څرنګه چې وینئ ما دغه د یو ویډیو تاسو ته راوړم. ما یو ویډیو پرې ډاونلوډ کړې ده. زه به تاسو ته لږ څه وغږوم ډېره نه غږوم. لکه دغه ویډیو چې ده دغه هغه نه لري بیا لوګو نه لري دغه ویډیو. نو زه اوس تاسو ته یو ویډیو تاسو ته را ډاونلوډوم. تاسو خپله هم وګورئ. ما زیاتې ویډیوګانې را ډاونلوډ کړې دي بدون د لوګو نه. لکه څرنګه چې وینئ زه به اوس تاسو په مخ کې یو ویډیو را ډاونلوډ کوم د ټیک ټاک څخه چې لوګو ونه لري. دسې ویډیو نو ګرانو ملګرو دا ویډیو زه اوس غواړم را ډاونلوډ کړم. دا اوس زه غواړم را ډاونلوډ کړم چې لوګو ونه لري. ښه داسې را ډاونلوډ کړم. تاسو براشئ دغه شیر آپشن باندې به تاسو کلیک وکړئ. دلته چې تاسو وینئ دا کاپی لینک دغه لینک به تاسو کاپی کړئ. دغه ویډیو لینک چې تاسو کاپی کړئ د دغه ځای څخه به ووځئ بیخي دغه اپلیکیشن ته به ورداخل شئ. نو دلته به تاسو یو څو دقیقې صبر وکړئ چې تر څو زموږ ته دغه ویډیو لینک راواخلي یعنی دا ویډیو پیدا کړي. اوس یو څو دقیقې فقط صبر وکړئ تاسو. نو دغلته تاسو باندې یو اعلانات ګوري. دا اعلانات چې ختم شي بیا تاسو ته جوړیږي. نو لکه څرنګه چې وینئ دغه موږ ته را ډاونلوډیږي دا ویډیو. نو یو څو دقیقې به صبر وکړئ. تاسو چې د ټیک ټاک څخه ډاونلوډوئ ویډیوګانې نو تاسو ته خپله هم پته ده چې په همغه کې د ټیک ټاک هغه لوګو وي لاندې د همغه کس نوم وي چې چا دا ویډیو اپلوډ کړې. نو زه به اوس تاسو ته دا ویډیو پلی کړم. نو لکه څرنګه چې ګرانو ملګرو وینئ دغه ده دا هغه هم نه لري لوګو. که څرنګه چې وینئ زه به تاسو ته دلته هم وښیم. ګلری کې راځي. ګلری ته ورشئ. تاسو بیا دلته تاسو ویډیو ته لاړ شئ. دغه خپل هغه نوم لري. تاسو به دلته راشئ. دلته لکه څرنګه چې وینئ دغه ویډیو ده ډیره به نه پلی کوم چې کاپی رایټ رانه کړي. لکه څرنګه چې وینئ دغه ده لوګو نه لري. ټیک ټاک لوګو نشته. دغسې تاسو هر رقم ویډیوګانې د ټیک ټاک څخه را ډاونلوډ کولی شئ. په یاد ولرئ چې دغه څخه تاسو کومې ویډیوګانې بند دي هغه هم را ډاونلوډ کولی شئ درته. نو کومې ویډیوګانې چې تاسو په خپل ټیک ټاک هغه کې نشئ ډاونلوډ کولی اپلیکیشن کې هغه دلته ډاونلوډ کیږي. سل فیصده ډاونلوډ کیږي. ما چې خپله هم ولیده چې کومې ویډیوګانې بندې ما خپله هم را ډاونلوډ کړې. زیاتې ویډیوګانې بندې ما خپله په
همدغلته را ډاونلوډ کړل. تاسو هر رقم ویډیوګانې د ټیک ټاک څخه دلته را ډاونلوډ کولی شئ. نو دا ډېر یو زبردست اپلیکیشن ده، د هرمرو تاسو درته را ډاونلوډ کړئ او دغه ویډیوګانې له خپلو ملګرو سره زموږ دغه کوم ویډیوګانې چې تاسو ګورئ دا له خپلو ملګرو سره شیر کوئ، ځکه چې زموږ په ویډیوګانو کې هر رقم معلومات یې. همدغسې د ټیک ټاک ویډیوګانې نورې هم شته، زه یې تاسو ته ښیم چې موږ څنګه کولی شو فالوور پکې زیات کړو، موږ څنګه کولی شو هغه لایکونه پکې زیات کړو. نو دغسې ویډیوګانې د ټیک ټاک ډېرې موږ سره شته. زه په راتلونکي کې تاسو ته چمتو کوم یو زموږ چینل سبسکرایب کړئ، پاکې چې کومه ویډیو علامه راځي تاسو هغه وهئ، دغه نه بعد الوهئ. او دا زموږ کومه ویډیو چې تاسو اوس ګورئ دې ته به هرمرو تاسو لایک ورکوئ. نو تر بلې ویډیو پورې، د الله په امان.